د خوب نبی صلی الله علیه و آله و سلم ارشاد مبارک ته چې قران عظیم شان با د قیامت په ورځ د خپل لوستون کی شفاعت کوي. د پروګرام په دې برخه کې زه اوس خاص کوم د ټی وی او ریډیو مشهور قاری د زرګونو قاریانو استاد قومی او بین الاقوامی اعزازونه او انعامونه دی بلاشی اغست دی د حسن کارکردگی قومی اعزاز او تمغه او تم ملو ده د قاری محمد داود صاحب چې د دوبه د مشهور او لوی جماعت امام دی او د قاری محمد نادر صاحب چې ډیر مشهور قاری دی د غیر اور چې د دې درې واړو نسبت الحمدلله زمونږ د دې خانقاه او خانواده شریفې سره دی او د دلته نبیت دی. قاری محمد بادر صاحب ته خاص کوم چې تلاوت کلام پاک د لوستو سعادت حاصل کړي. قاری محمد بادر صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنة وجه
ماشاءاللہ جزاکاللہ قاری محمد بادر سے تلاوت کلام پاک دلوستو سعادت ترلا سکو